راشه مینه وکړو په یو بل سندرې ووایو راشه مینه وکړو په یو بل سندرې ووایو دې ځپلې خاورې باندې تل سندرې ووایو او مونږ به پېښور او کوټه چرې خیاله نه باسو مونږ به پېښور او کوټه چرې خیاله نه باسو هم به پښتونخوا او په کابل سندرې ووایو محترم وکیل خیالي صاحب ته خواست کوم چې هغه خپل خوندور کلام راته پیش کړي محترم خیالي وکیل صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. په دې درنې غونډې او د قدرمنو ملګرو خصوصا د صدر صاحب په اجازه زه یقینا هم شعرونه نه لرم چا باسي ویلي د ژبې پر سر باندې زه له زړه وایم ما سره شعرونه شته نه خو دومره به ووایم یو دوې مصرې دي وایي ته پر ما ګران زه پر تا ګران نه یم ته پر ما ګران زه پر تا ګران نه یم ته مې ارمان زه دې ارمان نه یم که به یو ساعت راز هېرېږي په یو مذهب به مسلمان نه یم. غزل مختصره ده وایي چې ولاړې ټول ارمان ارمان سوې ستړیه ژونده ولاړې ټول ارمان ارمان سوې ستړیه ژونده ورځ تر بلې راته ګران سوې ستړیه ژونده ژوند د هر چا څه نه څه وي ستړی ستړی ته بیخي ستړی ستومان سوې ستړیه ژونده او لکه یتیم نه چا تسل کړي نه یې ښکل کړي بس یوه وشکه پر ګریوان سوې ستړیه ژونده لکه یتیم نه چا تسل کړي نه یې ښکل کړي بس یوه وشکه پر ګریوان سوې ستړیه ژونده چې مالیار ته یې تر ګټه تاوان زیات وي ته ګل د هغه ګلستان سوې ستړیه ژونده د ویرجنې زمانې د غیږ کچکوله د ویرجنې زمانې د غیږ کچکوله نه ډک سوې نه ودان سوې ستړیه ژونده او تر پارون دله د بخت په انتظار وي تر پارون دله او د بخت په انتظار وي نن په ځان پورې حیران سوې ستړیه ژونده او په دنیا کې بې قسمته خود بل نه و چې د وکیل خیالي جانان سوې ستړیه ژونده له ټولو څخه یو جان مننه کوم.